د ولس ټي وي یوټیوب چینل او ولس غږ راډیو درنو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا د یو ځل بیا د ډاکټر انجینر سید فضل الرحمن صاحب پاچا ستاسو په درنه خدمت کې د یو نوي شعر سره ګډوډ شعر سره حاضر شوی یم. دوستانو دغه شعر نه وروسته به تاسو ته موږ یوه ښه نغمه او ورپسې به یوه زړه سندره بیا هم تاسو ته په نشر رسوو. تاسو نه مې خواست دی چې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب او بیل آیکن ته ګوته وروړئ او فیسبوک کې هم زمونږ دغه ویډیوګانې لایک او شیر کوو چې ستاسو لایک او شیر موږ ته ډاډ راکړي. دوستانو زمونږ د خپرونې د جوړولو هدف دا دی چې زمونږ په ولسونو کې بیداري راشي، احساس راشي، ځکه چې زمونږ ولس ډېر دردېدلی دی، کړېدلی دی او ډېر زیات ځورېدلی دی. په جنګونو کې د څلوېښت یعنې 4 لسیزو دربدر شوي ولسونه دي او د دې ډېرې قربانیو په اثر باندې نسبي سوله او ارامي انشاءالله افغانستان ته راغلې ده. نو د دې په خاطر چې د دې د احساسات ژوندي شي او د وطن د مینې او محبت لپاره کار وکړي، نو موږ دغه خپرونې په دې ته په نشر رسوو. خدای زموږ سره د دې خپرونو تر پایه ملتیا وکړي. راځئ چې دغه شعر ته غوږ کېږدو. د ولس ټي وي د یوټیوب چینل درنو قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا د یو ځل بیا د ډاکټر انجینر سید فضل الرحمن صاحب پاچا ستاسو په درنه خدمت کې یو ګډوډ شعر سره حاضر شوی یم. دوستانو لرو کې چې موږ سره د شعر تر اورېدو تر پایه ملتیا وکړو. راځئ چې دغه شعر ته غوږ کېږدو. د شعر عنوان دی د بې کوره بې وطنه. د بې کوره بې وطنه د بې وس ژوندون کیسې دي، څه تراخه تراخه یادونه، څه بې قدره ورځې شپې دي، څو نیمګړې ارزوګانې، څو بې قدره شان ته اوښکي، ژبه ستړې په سوالونو، څومره من کړي سجدې دي، څه تراخه تراخه یادونه، څه بې قدره ورځې شپې دي. نو دعا مو شوه قبوله، نه مو صبر ترې زړګی شو. نو دعا مو شوه قبوله، نه مو صبر ترې زړګی شو. د سبا بېګا په تمه نامعلوم امید ته شپې دي، څه تراخه تراخه یادونه، څه بې قدره ورځې شپې دي. ټول ماحول دی زړغونی، ټول هېواد سلګۍ سلګۍ دی. ټول ماحول دی زړغونی، ټول هېواد سلګۍ سلګۍ دی. د هر قدم کې موږ ته پېښې د زور ظلم سلسلې دي، تراخه تراخه یادونه، څه بې قدره ورځې شپې دي. د هجرت کوڅو زړې کړې تر کوز ځوانانو هیلې، د هجرت کوڅو زړې کړې تر کوز ځوانانو هیلې. ارمانونه قتل کېږي، ډکې شوي هدیرې دي، تراخه تراخه یادونه، څه بې قدره ورځې شپې دي. د بې کوره بې وطنه د بې وس ژوندون کیسې دي. خړ اوربل تڼاکې شونډې د خیرات کچکول نیولی، خړ اوربل تڼاکې شونډې د خیرات کچکول نیولی. د وطن د پیغلو ډکې د دې ښار ټولې کیسې دي، د وطن د پیغلو ډکې د دې ښار ټولې کوڅې دي، تراخه تراخه یادونه، د بې قدره ورځې شپې دي. د جوړښت خبرې نشته، تخریب بازار دی ګرم. د جوړښت خبرې نشته، تخریب بازار دی ګرم. مفداران شو بې حسابه، ځکه ورانې جرګې دي. د بارودو په لخړو د پامیر لمنې سوځي، د بارودو په لخړو د پامیر لمنې سوځي. سره ګلونه خاورې کېږي، سیلابونه زلزلې دي، تراخه تراخه یادونه، د بې قدره ورځې شپې دي. د بې کوره بې وطنه د بې وس ژوندون کیسې دي. د نازو لمن شتېدلې د ملالې حیا چغې لاړه، د نازو لمن شتېدلې د ملالې چغې نشته. د میرویس بچو ته پیښې هره ورځ نوې جګړې دي. حیاګانې تالا کېږي، عزتونه لیلامېږي، حیاګانې تالا کېږي، عزتونه لیلامېږي. افغاني غیرت ودرې که په لاس کې زولنې دي، تراخه تراخه یادونه، څه بې قدره ورځې شپې دي. نړیوال را پورې خاندي، چم ګاونډ کړي پیغورونه، نړیوال را پورې خاندي، چم ګاونډ کړي پیغورونه. په یو بل کړو حکومتونه، څه بې ننګه فیصلې دي. په یو بل کړو حکومتونه، څه بې ننګه فیصلې دي. تراخه تراخه یادونه، څه بې قدره ورځې شپې دي. د نازو لمن شتېدلې د ملالې چغې نشته، د میرویس بچو ته پیښې
هر ورځ نوې جګړې دي تراخه تراخه یادونه څه بې قدره ورځې شپې دي بې کوره بې وطنه بې وسه کیسې دي حیاګانې تالا کېږي عزتونه لیلامېږي حیاګانې تالا کېږي عزتونه لیلامېږي افغاني غیرت وده دی په لاس کې زولنې دي تراخه تراخه یادونه بې قدره ورځې شپې دي نړیوال راپورې خاندي چمګاون کړي پیغورونه نړیوال راپورې خاندي چمګاون کړي پیغورونه په یو بل کړو تهمتونه څه بې ننګه فیصلې دي په یو بل کړو تهمتونه څه بې ننګه فیصلې دي تراخه تراخه یادونه څه بې قدره ورځې شپې دي بې کوره بې وطنه بې وسله د مظلوم ملت اواز ته څوک غوږ نه نیسي خاونده د مظلوم ملت اواز ته څوک غوږ نه نیسي خاونده ته یې مل او مددګار شي زموږ ستړي او سیلې دي تراخه تراخه یادونه څه بې قدره ورځې شپې دي د بې کوره بې وطنه د بې وس شملون قیسې دي یو ملي قیام په کار دی د وختونو دې تورتم ته یو ملي قیام په کار دی د وختونو دې تورتم ته په جلو او په خبرو چا حل کړي مسلې دي تراخه تراخه یادونه څه بې قدره ورځې شپې دي په بې کوره بې وطنه د بې وس رنګینې کیسې دي د ارمان زمونږ پوره کړي سیار سوال کړي ربه تا ته د ارمان زمونږ پوره کړي سیار سوال کړي ربه تا ته د شین اسمان د لاندې د ظلمت وریځې خورې دي د شین اسمان د لاندې د ظلمت وریځې خورې دي څه تراخه تراخه یادونه څه بې قدره ورځې شپې دي د بې کوره بې وطنه د بې وس رنګینې کیسې دي زموږ دوستانو د یوټیوب چینل دولس ټي وي درنو لیدونکو اورېدونکو دا یو ګډ شعر چې ستاسې په ډرامه کې ویلو کې چې ستاسې د خوښۍ او خوشحالۍ سبب شي او د صحت په ډرامه به راته پټ یاستئ دوستانو دا غمیزې دا بدترین ناورینونه دا روزمره ویرونه د کونډې طريقة حاول الزوالي تاس راس أو أماتري الزوالي تاس راس أو أماتري مشكلة جتنا تاس راس أو أماتري استان مسرات كبرتاين فتري تاس يابل نبي أكانتا أو فجأة نور أكانتا زاړه یادونه ستاسو د راز او आवाज یادونه ولې راډیو ستاسو د راز او आवाज ساتو قدرمن دوستانو زمون غږ تاسو د ورستي د څنګه دلاره اوري تاسو د خبرو په اړه کوي او کوم نظریات ان لاستو راغلي دوستانو زاړه یادونه
زمای خطلم دکړي د غیرت اوبو بې همتي نه ده لازم زما د شان سره د وطن مینه مې روږدلې ده د مور په شودو اوس یې خدمت لیم حاضر د ټینګ ایمان سره غیرت توره مې نیولې د پخپلو اوبو د سربازي میدان ته وړم توره د ځان سره روح مې په تن کې آسوده دی استقلال سره زما ځان ډول کوي د پښتونواله سره په ژوندان کې چاته کله خپل سنګر ورکوم زه په پښتو او پښتونواله زما ځان ډول کوي د پښتونواله سره زه په پښتو وینو رنگ وجلې خوخم غلام بنشم زما اروا په ابتدا کې دامن دي ندي خود وطن دښمن ته اسلاس په سلام بنشم زما نیکون ورګش ټیک چاته کتلی ندي خپل د حقوقو د غوښتو ځینې حرام بنشم سوچ د تن مینې مې لاندې سپېدلي نه دي د قرباني میدان ته ځم ټوکو ټکاله سره زما ځواني ډول کوي د پښتونواله سره ټولې دنیا ته زه پټي نظم خبر ورکوم د پښتو پښتونواله بم جاتم زما همت د اسامیت نه لري خلک چې بالونه یادوي ما ته خندا راځي د ماشینو خزما هضم ته طاقت نه لري هر یو غلیم مې په نظر لکه ګیا راځي توپ ټینکونه زما څوک قدر قوت نه لري نه په ټوپک ماشیندار مې څه پروا راځي د قرباني میدان ته ځم ټوکو ټکاله سره زما ځواني ډول کوي د پښتونواله سره الوتکو ته اعتبار د مچ وزر ورکوم د پښتو او پښتونواله
زما دی اردو جواب کوي خالی کار خدم خاران خمشران لرما آغوی بغورکم چه دوی را تا خطاب کوي دولس ملون شاعت نور غم شرکان لرما غلیم دخوار چیچ زما مخی دباب کوي اگا یار کور دی نجدی شوی د زوال سرا زما ځواني ډول کوي د پښتونوال سرا په دې د دال تیغ د دښمن ته خپل ټټر ورکوم د پښتونوال کد صورت ویني می توی شي په خدمت د وطن اب دنیا کې ولرم او سعادت زما قربان قربان دا ځاني شذر کړه د وطن او د وطن دا استقلال تر قیامت زما یا نسیم میں کی خفل ہے شادت وطن پلو نکوت چپگور کی مسرت کی زمان زمالن جان بال سیال شمد سیال سرا زمان زانی دول کلی دا پختنوال سرا مبارکی بخت پرتو تپو بستر ورکوم تپو د ولس ټي وي یوټیوب چینل او د ولس غږ راډیو درنو قدرمنو اورېدونکو دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې شوې او نور وخت موږ ته اجازه نه راکوي تاسو سره پاتې شو چې بیا تاسو سره په یوه نوې خپرونه کې حاضرېږو د نوو شعرونو سره تر هغې دمه ده زه ډاکټر انجینر سرفراز رحمان سایار او زما همکاران اجازه غواړو تاسې په لوی او بخښونکي او مهربان خدای سپارو په مخه مو ښه